د مغربي تهذیب په دړو کې پټ شوی داسې درنو درنو خلکو د سپکو جامې واغوستلې او زما یقین د انتخاب به زموږ لباس وي زما یقین د انتخاب به زموږ لباس وي کخکته راغلې ملائکو جامې واغوستلې زموږ فکرونو کې موجود تضادات داسې وای جانان ګوره کې یو ځای شو حالات داسې وای زموږ فکرونو کې موجود تضادات داسې وای جانان ګوره کې یو ځای شو حالات داسې وایو د مینانو د مسلک مولا اعلان کړی دی د مینانو د مسلک مولا اعلان کړی دی مینا ګنا نه ده زما معلومات داسې وای د مینانو ډیره مهرباني د مینانو د مسلک مولا اعلان کړی دی مینا ګنا نه ده زما معلومات داسې وایو دا نوې دور د ټوپک نه د قلم دور دی دا نوې دور د ټوپک نه د قلم دور دی د نوې دور د ساينسي جادات داسې وایي دا نوې دور د ټوپک نه د قلم دور دی د نوې دور د ساينسي جادات داسې وایي ومن خپدې مرور دې بلا لري تلې ومن خپدې مرور دې بلا لري تلې پدې وطن کې راته جوړ پسادات داسې وایي امن خپدې مرور دې بلا لري تلې پدې وطن کې راته جوړ پسادات داسې وایي اقبال صاحب شعر دی چې د ملکان په سردرو کې ډیر پوهان اوسيږي د ملکان په سردرو کې ډیر پوهان اوسيږي د سواد د سیمې د پرېسټول اخبارات داسې وایي د ملکان په سردرو کې ډیر پوهان اوسيږي ډیر مننه مهرباني د ملکان په سردرو کې ډیر پوهان اوسيږي د سواد د سیمې د پرېسټول اخبارات داسې وایي او یو لحظه کې چې ستا غېږې ته درو رسېدې سردار علم صاحب یو لحظه کې چې ستا غېږې ته درو رسېدې زما په زړه کې بیدار شوي جذبات داسې وایي او مختار از د چې په لوپټه پیغلې صادر باندې زلمی خپلې وي په لوپټه پیغلې صادر باندې زلمی خپلې وي نقيب خپلې پښتانه روایت داسې وایي ډېر مننه